د لغمان والی غوره مدیریت او ښه رهبری وستایل شوه. د ولایت مقام د رالیږل شوي خبر پاڼې پر اساس نن په لغمان کې د پراخې غونډې په ترڅ کې د مناجاتو د حل په برخه کې د ولسمشر د سلاکارو د ختیځ زون لپاره د هیواد د ولسمشر د حکم د غیر مسؤولو وسلوالو د بې وسلې کولو او د ناقانونه وسلو او نظامي تجهیزاتو د مخنیوي په برخه کې صادر کړی د تطبیق له چارو د نظارت د کمیسیون رئیس مولوی قمرالدین شینواری د لغمان والی عبدالجبار نعیمی غوره مدیریت او ښه رهبری وستایله او د یاد کمیسیون له لوري یې په ستاینلیک وویاړه. ښاغلي شینواری ویل چې تېره اونۍ یې په لغمان کې د جلال مآب ولسمشر د پورته ذکر شوي حکم د تطبیق له چارو څخه څارنه وکړه او هم یې د حکومتوالۍ انکشاف او امنیت په برخو کې د سیمه ییزې ادارې د چارو په اړه د ولس د بېلابېلو اقشارو سره لیدنې کتنې درلودې. نوموړي زیاته کړه چې ولسونه د لغمان له ولایتي ادارې ډېر زیات خوښ ول او د ملکي او نظامي ادارو کړنې د ستاینې وړ وګڼلې. په همدې پار د دوی کمیسیون هم وپتېله څو د لغمان والی دغه غوره مدیریت او ښه رهبری وستایي. د ولسمشر سلاکار زیاته کړه دا چې د لغمان ولایت امنیتي او دفاعي مسؤلین هم د غیر مسؤولو وسلوالو د بې وسلې کولو او د ناقانون وسلو او نظامي تجهیزاتو د مخنیوي په برخه کې د جلال مآب ولسمشر د حکم د ښه تطبیق لپاره ګړندي ګامونه پورته کړي ول او لا هم په دغه هڅه کې ول. نو په همدې خاطر یې د 203 قول اردو قمندان ډګر جنرال محمد زمان وزیري او د لغمان امنیت قمندان پاسوال فضل احمد شیرزاد د یاد کمیسیون لخوا په ستاینلیکونو وبیاړل. لغمان والی عبدالجبار نعیمی بیا د ولسمشر له سلاکار ښاغلي قمرالدین شینواری څخه مننه وکړه چې د دوی کړنې او هلې ځلې وستایلې او ډاډې څرګند کړي چې په خپل ټول قوت به د قانون د حاکمیت او تطبیق د عدالت د تامین او د جلال مآب ولسمشر د ټولو نافذه حکمونو او فرامینو د عملي کولو لپاره کوټري ګامونه واخلي.